آتشبس رکن اساسی گفتگوهای صلح میان طالبان و دولت افغانستان. زمینه و ضمانت‌های لازم برای آشتی پایدار چگونه ایجاد خواهد شد؟ دزبندیز لپاره لاره څنګه اواره او ورنه څنګه څارنه وسي؟ جوړ تازه آزاد جرګې ته ښه راغلی. حضرت عمر زاخلوال سفیر پیشین افغانستان در پاکستان، نیلا مبارز سکرتر جنرال اسرامیاشت و دخیل در پروسه جاری صلح افغانستان، ویس احمد برمک وزیر پیشین امور داخله و ما شازیه حیا در برابر نزدیک به 50 کامره قرار دارم که از دورترین نقاط افغانستان به این استودیوی تاریخی رادیو تلویزیون ملی افغانستان وصل هستند. ساختار برنامه ما با حفظ توصیه‌های وزارت صحت عامه از جمله شستن مرتب دستان و فاصله اجتماعی مد نظر گرفته شده. جرگه آزاد را با پرسش از اشتراک کننده ها آغاز می کنیم. به خوست میریم و از خانم وزیره میشنویم. میرمن وزیره، 400 طالبان آزاد شول خو جګړه سخته شوې د کندهار په لار خلک له موټرو ښکته کیږي. دا څو ورځې جنګ او وینه تویونه زیاته شوې. دا په څه معنا ده؟ زموږ برخلیک کوم خواته روان دی؟ تاسو مشران یاست، څه پلان لرئ؟ ډیره زیاته مننه. یک سوال دیگر هم میگیریم، باز به جواب میپردازیم. به واخان بدخشان میریم و از سعید بیبی میشنویم. من محصول هستم. زمان که طرف دانشگاه میروم، در سرک، در موتر، در دانشگاه، در سمت ترس هراس دارم. ترس هراس ما چی است؟ از جنگ، انفجار، انتحار. تا چی وقتی جنگ ادامه دارد؟ تا چی وقتی جنگ ادامه دارد؟ میگم فردا یا پس فردا استل می آید. زمانی که استل می آید، آیا این ذهن مرا آرام کرده میتواند؟ آیا این مشکل ما حل میشد؟ ما میخوایم همین جواب سوال خود بشنویم. تشکر، زنده باشین. اولا از خانم نیلا مبارز میخوایم بشنویم. خانم نیلا مبارز، در شهرها، در خانه ها و حتی در جاده های پایتخت مردم در امان نیستند. وضعیت افغانستان به کدام سو در روان است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و عرض ادب به تمام بیننده های عزیز گرامی جرگه آزاد، ټولو دوستانو ته په درنښت. فکر میکنم که وقتی که ما به جنگ که 40 سال از او تیر شده می نگریم، نمیتونیم فکر کنیم که یک شو تیر شوه و فردایش همه چیز راحت شوه. اما خوشبینی بسیار زیاد وجود داره که انشالله روان به طرف پیش میره که ما برویم به طرف گفتگوهای بین الافغانی و افغانا وقتی که سر یک میز با هم می نشینن، اونا شاید که به آسانی و به راحتی، یعنی به مشکل کمتر راه حل پیدا کنن. اما اگر ما اینطور توقع داشته باشیم که امروز مثلا جرگه خلاص شد و یک تصمیم گرفته شد، فردا به خیر انشالله طرفین بالای یک میز می نشینن و دیگه فایر نمیشه، اینی توقع را باید فورا نداشته باشیم. به خاطر ازی که 40 سال جنگ، گرچه که حداقل شاید یک 10-15 سال یا کمتر کوشش به خاطر آوردن صلح شروع شده، اما اقدر آسانه که فکر کنیم نیست. وقتی که ما قبول کنیم که آوردن صلح مساوی به قطع تمام فیرها بعد از روزی که مثلا اگه یک توافق امضا شوه هست، ما شاید که احساس خوشی نداشته باشیم، راحت خدا نکنیم، ولی اگر پیش از پیش بفهمیم که این وقت کار داره و این وقت ما برش بتیم، گرچه که قدر وضعیت 40 سال بسیار زیاد است. 40 سال دیگه طاقت همگی به اصطلاح طاق شده.
دیگه خون ریختن در مملکت هیچ کس قبول نداره. دیر زیاد مننه. در اون صورت باز ما میتونیم که راحت تر کار بکنیم برای از که زودتر به نتیجه مطلوب برسیم. بله. زاخیلوال صاحب، اقل نیلا مبارز وی بیا هم وخت اړتیا ده. تر څومره مودې پورې به بیا هم د افغانستان خلک داسې اندېښمن وي؟ د افغانستان وضعیت کومې خواته روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی خو د وزیره خور د خوست څخه د دې د ډېر ښکلي سوال په ځواب کې باید ووایم چې د سولې کلمه د جنګ په ماحول کې اهمیت لري. هغه هیوادونه چې په هغې کې سوله ده هغلته اصلا د سولې باندې سره چرت نه وایي، من حیث د یو منل شوي حقیقت یې منلی اوسي. نو په افغانستان غوندې هیواد وي چې په هغې کې جنګ وي چې د سولې کلمه د خلکو د ژبې په سر ده. خو دا حقیقت هم باید ومنو چې 40 کاله نه دغه حداقل دا 20 کاله چې طالبان د افغانستان د حکومت سره په جګړه کې دي او د بهرنیانو سره په جګړه کې دي. دا که موږ د هغوی منطق ومنو که ونه منو، خو هغوی یو منطق لري د جنګ دپاره. خپل دلایل وایي چې څه دی، تر څو چې هغه مو د خبرو اترو د لارې رفع کړي ونه اوسي، توقع دې ونه لرو چې جنګ دې بس شي. نو همدا دی چې زموږ هیلهمندي ټوله خبرو ته ده، آغاز د خبرو ته ده، او موږ همیشه چې موقف نیولی دی په دې اړه باندې چې د خبرو په لاره کې کوم خنډونه او زنډونه چې دي دا باید رفع شي، من حیث د یو فرصت ورڅخه استفاده وشي. چې خوشبختانه وروستنی خنډ چې کوم وروستۍ لویه جرګه مشورتي چې وه، په هغه کې هغه وروستی خنډ چې خوشي کېدل د 400 نورو طالبانو وو هغه رفع شو. زموږ هیلهمندي دا ده چې چون لویه جرګې دا فیصله وکړه زر تر زر دې خوشي شي. په دې کې هر ورځ خنډ، هر ورځ زنډ په معنا د 200-300 افغانانو د وژنې او په سلونو نورو د زخمي کېدو دی. یعنې زر تر زره باید بین الافغاني خبرې پیل شي. عین وقت که د سید بیبی خور چې از واخان بدخشان همراه ما در تماس هستند یک سوال فوق العاده خوبی کردن که صلح به چی معنا، چطور میتونیم مطمئن باشیم؟ صلح به معنای ختم جنگ نیست. به خواهرای ما، برادرای ما، به همه ما و شما جنگ ختم شود، آیا آزادی های خواهرای ما چی میشه؟ آیا اینا مطمئن هستند که به تحصیل خود ادامه داده میتونه؟ آیا مطمئن هستند که اینا کار کرده میتونه، چی در حکومت باشه چی بیرون؟ آیا اینا حق سیاست داره؟ آیا اینا حق اقتصاد و تشبث داره نداره؟ و همچنان آزادی های شهروندی دیگه هست که در او باید نگران باشیم. فلهذا وقتی که ما در مذاکرات میریم، نه تنها که تاکید ما با ختم جنگ باشه که اون آتش بس شد، بلکه در نتیجه صلح یک فضا و یک نظامی که در او فرصت ها وسط پیدا کنه نیکی محدود شود. بله، بسیار زیاد تشکر. آقای برمک، شما قبلا داخل حکومت و فعلا ازشان بیرون هستین، اما باز هم از اوضاع کنونی افغانستان خوب باخبر هستین و به نظر شما وضعیت به کدام سو در حرکت است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر از BBC و از برنامه جرگه آزاد و جناب زاخیلوال صاحب و خانم مبارز خواهر ما و تمام هموطنان ما که امروزی بحث همراه ما دنبال میکنن به ارتباط وضعیت صلح و آینده افغانستان. دید ما این است که چیزی که وزیر صاحب زاخیلوال هم گفت و مبارز هم گفت که فعلا هم مردم افغانستان همین در جریان هستیم که ما دولت افغانستان، جامعه بین‌المللی همگی متمرکز شده سر پروسه صلح که پروسه صلح بالاخره از طریق مکانیزمایی که فعلا سرش بحث شده باید به یک نتیجه برسه. حالا فعلا سوالی که خواهر ما وزیره از خوست کردن که در حالی که جرگه افغانستان به این نتیجه رسید که با همه مشکلات را که کسایی که متهم بودن به جنایت بسیار بزرگ و سنگین و مردمایی است که حتی به نام جانی یاد میشن و بالاخره رئیس جمهور افغانستان و دولت افغانستان ناگزیر با فشارهایی که از همه جانب سرشان است امیر مشوره جرگه را قبول کردن که باید اینا رها شوند. ما فکر میکنم که اگر طالبا واقعا ارادهشان صلح باشه، آرامش باشه و خیر صلاح کشور باشه، با همین حرکت خیرخانه البته بگویم جانب حکومت افغانستان باید عاجل کده به تمام نیروهای خود دستور میدادن که دیگه مردم کشی و ملت کشی بس است. حالا بعد از این باید دیگه این 400 نفر هم که باقی مانده بود این با نیت حکومت افغانستان یا فشار جامعه بین المللی هر چی که امروز واقعا افغانستان همی است دیگه
خب بالاخره 400 نفر رها شده. حالا بحثی است که ببین که ما شما به تمام نیروهای خود همونطور که دسته روزی دستور دادن، آیا مشکل است که دستور بتن بگن که دیگه در برابر ملت خشونت نکنین؟ مردم در سرکا که چیز مردم عادی که روان است در موترهای ترانسپورت عامه، خو ملت است این بیچاره، این ملت با ملت چی کار داری؟ اگر جنگ میکنی خانه باز اردو است در مقابلشان مثلا نیروهای دولتی است، امورم باید نکنن. به خاطر از اینکه توافقنامه صلح با آمریکا امضا کردن و در اوج بحث کاهش خشونت آمده یک بررسی یک اصل تا آغاز مذاکرات. این مذاکرات هم دیگه کدام موانع وجود نداره سر راهش. دیگه خدا کنه که همونطور که دیگه وزیر هم اشاره کردن به هر چه زودتر مذاکرات بین افغان‌ها آغاز شود و حتی پیش از آغاز شدن باید طالبان هم علائم و نشانه‌های از اراده و از نیت خود بر مردم افغانستان نشان بدن دیگه، که بالاخره جنگ بس است، خونریزی بس است، انسان کشی و اسلام کشی بس است دیگه، بریم به طرف صلح. این خواست البته مردم افغانستان. وضعیت کلی فعلا تمام دستگاه دولت افغانستان، تمام هوش و حواس مردم افغانستان و او طرف همکارای جامعه بین المللی ما کلش به طرف امروز فقط با آرزوی ازی که باید چگونه صلح میشه و این صلح چطور مدیریت میشه، کلی که متمرکز سر از این است. طبعا دیگه ساعات حکومت، دیگه بخشای که حکومت باید فعالیت کنه، سکتور امنیتی، سکتور اقتصادی و هم پیش میره. امروز مصیبت کلانی که مثلا کرونا است، هنوزم افغانستان به او درگیر است. خب بالاخره ما از دید من امروز وضعیت افغانستان متاسفانه باید بگیم که شکننده هست، خشونت وجود داره. یعنی مثالاش خارای ما گفتن از بدخشان و از خوست و به می ترتیب منازعه و خشونت و اینمی شکنندگی وضعیتی هست که مردم همگی نگران است. همه ما نگران هستیم، ولی امیدوار هستیم که هر چه زودتر پروسس آغاز شود و افغانستان خدا خواسته باشه بره به طرف یک مسیر روشن و واضح که او را البته پروسس ان شاء الله که تعیین خواهد کرد. تشکر. سپاس. جرگه آزاد، برنامه مشترک BBC و رادیو تلویزیون ملی افغانستان. با اشتراک کننده های ما برمیگردیم، میریم به فرا. اول از فرا یک سوال میگیریم، از خانم فرزانه میشنویم، باز اشتراک کننده های دیگه ما که دستای خود بالا کردن با اونام نوبت میرسه. خانم فرزانه. دخیل هستیم و واقعا خب تشکر خانم فرزانه. تا جایی که صدای شما خود شد ایران میخواه سال شد. بله خانم فرزانه تشکر. اینترنت شما ضعیف است؟ بله اینترنت شما ضعیف بود تا جایی که ما کوشش کردم و درک کردم. در مورد سوالشان در مورد صلح بود و در مورد صداقت. میگه آیا صلحی که در راست صلح واقعی خود بود؟ یک سوال دیگر رو میگیریم از هلمند، از آقای حاجی عبدالواحد میشنویم. هلمند په هلمند کې واحد صاحب زموږ په افغانستان کې باید داسې اصول راشي هغه پایداره شي. پایداره اصول هغه صورت کې راځي چې صداقت وجود که صداقت موجود نو صلح هیڅ په وجود نه راځي. بله ډیره زیاته مننه حاجي صاحب. زه هیلهمند یم چې د دوه طرفینو څخه صداقت موجود وي. بالاخره اوس د 50,000 بندیانو یعنی جانب قابل تقویه پخوا 1000 نفر د مړه کېدله. صداقت موجود نو درته. تشکر حاجی صاحب، بسیار زیاد تشکر. صداقت موجودی، صداقت موجودی او صداقت سوال تا نگرفتیم. حاجی صاحب د تاسو نظر مو واخیست. آقای برمک، اولین آتش بس بعد از 18 یا 20 سال بگیم وقتی که در افغانستان آمد، آن زمان شما وزیر بودین، خودتان من حیث یک وزیر هر دو جانب از رفتین و حتی سلفی گرفتین. آیا باز هم امیدی هست که همچون آتش بس برقرار خواهد شد و از هر دو جنا همچون صداقت خود بود که حتی یک وزیر بتانه با اطمینان کامل پیش جنایی که درگیر جنگ همراهش هست و بره و در سلفی بگیرن و یا هم با هم دوستانه گپ بزنن؟ تشکر از سوال خواهرم از فرا. خب اگر چیزی که حاجی صاحب حاجی صاحب ویل او په هغه باندې ډیر تاکید وکړ چې صداقت موجود وي حاجی صاحب او شنیت
او طالبان هم شنیت ولري او د حکومت له خوا خو تر څو چې زه نه خبر یم زموږ سیاستوال او د دولت رهبري خلک چې دي خو کېدای شي چې زه نه وایم چې د ټول تضمین وکړم خو په دې وطن کې خلک شته او د په حکومت کې هم اوس ځینې موږ مسئولان لرو چې دوی ډېر صادقانه غواړي چې په دې وطن کې سوله راشي که دا رئیس جمهور ده که د رئیس جمهور صاحب لاندې نور خلک چې په دې حکومت په رهبري کې اوس داخل دي زه مطمئنم چې دوی هم غواړي چې په دې وطن کې سوله راشي چې په دې خاطر چې په سوله کې د ټول افغانان ګټه دي او نفع دي او که دا طالبان دي په هغه خوا کې او که مونږ په دې خوا کې یو د حکومت تر بیرغ لاندې ژوند کوو زه مطمئن یم چې یعنې ټول سوله غواړي خو سوله حاجي صاحب خو ډېر ټینګار وکړ په صداقت باندې که صداقت وي همداسې دي او تاسو دا مثال چې ورکړ یعنې هغه اولین آتش بس چې هغه وخت چې زه د کورنۍ چارو وزیر وم آتش بس چې هغه شو اعلان شو په دوم ورځ کې زه لاړم هغه میدان شار خواته هلته یو خبر ماته راغلی چې طالبان مسلح اوس شار خواته روان دي او کنټرول نشته د نظارت نشته زه ډېر نگران شوم او خلک ماته زنګونه ویل چې وزیر صاحب دا قصې څه خبرې دي کیدای شي چې دا خدای ناخواسته کوم کودتا نه وي کوم معامله نه وي د امریکایانو خارجیانو او طالبانو او حکومت ترمنځ ما ویل چې حالت ما خپل قماندان امنیت ته زنګ ویل چې قماندان صاحب څه خبرې دي د طالبان چې شار ته راځي تاسو چک کوئ سلای هلته ثبت کوئ ما ورته ویل چې اوس هېڅ مشکل نشته د امنیت ملي او د پولیس مشترک ټیمونه هلته دي په هر نقطه کې او دوی داسې کارونه کوي یعنې چک هم کوي کنټرول کوي سلای هم راجستر کوي سلای خو دوی هلته نیسي که طالبان وغواړي چې ښار ته خواته راشي بیا کوم مشکل نشته خو ما خپله لار چې دا وضعیت یعنې خپل په سترګو نظارت وکړم چې کوم مشکل نه وي هلته ما کله چې ما لار د میدان ښار ته میدان شار خواته بیا هلته ځینې طالبان راغلي وو هلته او ولاړ وو امام د موټر نه کوز شوم یا دوی سره این مبارکی هم وکړ اختر مبارکی وویله ورځ چیرته روان یې اوس خو آتش بس ده صحیح ده خو بیا یو 15 دقیقې دپاره دوی سره ما خبرې وکړه بیا ما درته ویل چې ښه اوس تاسو ولې جنګ کوئ ولې جګړه کوئ اوس ګورئ دلته زه د کورنۍ چارو وزیر یم دلته راغلی یم وروره تاسو ولې جګړه کوئ دا خو ستا وطن ده زموږ ټول مشترک کور ده وطن ده باید د آبادي په ارتباط باید موږ خپل باید کوشش وکړو او تلاش وکړو بیا طالبان یو طالب ماته ویل چې والا تاسو به موږ باندې حمله کوئ ما ورته موږ خو حمله نه کوو تا حمله کوې تاسو چې حمله کوې بیا موږ په دفاعي خط کې باید د وطن دفاع وکړو خیر په هر صورت ډېر یو هغه جالب خبره آقای برمک اینمی صداقتی که از هر دو جناب تنها دمو آتش بس به خاطر 3 روز بود بسیار کوتاه مدت بود تنها به خاطر 3 روز بود بعد از او باز اینمی صداقت و باور باز ایجاد نشد خو ولی این طرح خو مشکل اساسی است که عالم طالبان خو حتما صدای ما رو میشنون صدای افغانا را در هر گوشه و کنار زی وطن میشنن آیا او باعث مسلمان چون مطالب میگیرن خود از مدارس دینی فارغ شدن ببینین خداوند میگه که خیر شما در صلح هست خب طالبا بیان بگن که می خدای نخواسته می کسایی که ما مردمی که در امروز زیر چتر و یا زیر سایه بیرق از کشور زندگی میکنیم در وطن زندگی میکنیم برای ما بگن که پس اتو حکم کنن که مثلا کسایی که در می وطن هست 30 میلیون فکر کنن که 30 میلیون نفر در می وطن زندگی میکنن از 30 میلیون خود حداقل یک 29 میلیون از خو زیر سایه امی بیرق دولت زندگی میکنه تا شوی بیرق خب پس بگن که امی 29 میلیون نفر خدا نخواسته همش الحمدلله مسلمان است کسی که اینجا کافر نیست دی وطن پس شما جنگی که میکنین به خاطر اسلام نیست این جنگ به خاطر قدرت است بله درست است نه حال بحث ما است که اگر شما واقعا طالبان میخوان که صلح بیاید آرامش بیاد وطن الحمدلله کلی مسلمان هستیم کلمه گوی الله هستیم و به یک قرآن باور داریم به یک خدا باور داریم به یک پیامبر باور داریم اما ای که از آیات قرآن اونا یک تعبیر سوء میکنن او بحث جداست در غیر از او اگر در وقتی که تو
گروه مجاهدین ما بودن، امیال مثلا طالبا هستن. ما برشان باعث یک شهروند از کشور و باعث یک کسی که در حکومت کار کردیم، ما برشان چالش میتیم که بیاین شما در میز مذاکره بشینین، امیر بگوین که خداوند در خود آیات قرآن عظیم شان گفته که شما متفرق نشین و بر اسمان خداوند چنگ بزنین، یک خدا، یک پیامبر، یک کتاب. چرا جنگ میکنین؟ کجا گفته که خداوند شما مسلمان ها متفرق باشین؟ گفته که متفرق نباشین. از خاطر بحث ما است که نه طالبا باید این مسئله را درک کنن و از خود امنیت خود و صداقت خود بر آمدن یک صلح دائمی و سرتاسری در افغانستان اینا نشان بده. تشکر. زاخیلوال صاحب، فرزانه میگه صلحی که در راه است، آیا واقعا صلح واقعی است؟ آیا واقعا به خاطر این صلح هر دو جناح صداقت داره؟ میبینن چندین سوال دیگه باید مطرح بکنیم و اویی است که به هر دو طرف آیا بردشان در صلح هست یا نیست؟ چی برد شخصی باشه، چی برد ارزش‌ها و اصول باشه. اگر ما باور بکنیم که صلح به خیرشان است، به خیر فامیلشان است، به خیر آیندهشان است، به خیر تحریکشان است، پس سوال و تشویشی در مورد صداقتش نداشته باشیم. ولی اگر به این باور باشیم که صلح به نفعشان نیست، باز باید شک داشته باشیم و این طرف طالبان نیست، بر دو طرف است. ببینن ما همه با مو اندازه‌ای که منتقد موقف‌های طالبان هستیم، این طرف هم یگان وقت باید منتقد باشیم. فرصت‌های صلح را به طرف ما هم فرصت‌های صلح آمده و از او فرصت استفاده نشده، مدیریت درست نشده، تاخیر و ابانجویی که خصوصا در 2 سال آخر شده و لحاظ هر دو طرف باید ملامت بکنیم. فرمودای جناب برمک درست است. اگر از نگاه عاطفی ببینیم و یک طرفه ما قضاوت بکنیم، طالبان هیچ نوع حق جنگ نداره و هر چیزی که ما میگیم بر حق است. نوزه به ما چې یو څه د مونږه متقابل درک ولرو، اما غومره چې طالب نه غواړو چې زمونږ طرف درک کې باید مونږ طالب درک کو. په دې هیواد کې 60 کاله خصوصا 60 کاله مخکې چې امریکا او د امریکا په مشرۍ قواوې راغلي، آیا په دې خاوره کې ظلم وشو که ونه شو؟ حاجي صاحب عبدالواحد د هلمند څخه پوښتنه وکړه، هغه په دې هلمند کې په بېګناه کورونو باندې حملې وشوې که ونه شوې؟ آیا په زرګونو بېګناه خلک په ګوانتنامو، په بګرام او په نورو زندانونو کې واچول شو که ونه شو؟ آیا د کورنیو بېعزتۍ وشوې که ونه شوې؟ آیا خلک مجبور فرار د خپلې خاورې څخه شو که نه شو؟ دا نور دلایل به پرېږدو په ځای باندې. یو څوک چې د درد نه او د عقدې نه د دې نه چې او د دې چې په خپل ځمکه ورته تنور شي چې دی انګېزه د جنګ نشي، بل باید څه انګېزه د جنګ شي، دا شیان باید موږ درک کړو. د دغې په درک سره چې داسې نه ده چې طالب په طرف چې دی مطلق هیڅ نوع انګېزه، هیڅ نوع دلیل جنګ ته نه لري. دا نور دلایل په ځای پرېږده، دا چې ځورېدلی دی کافي دلیل دی چې نو دغه درک چې مونږ هم ځورېدلي وو، دې خوا هم افغان وژل شوی مګر هغه هم افغان دی، هغه هم وژل شوی، د هغه بچی هم مړ شوی، د هغه په خپل کور فامیل په مخ کې بیا به شوي، د خلکو کورونو د ښځو په مخ کې مړونې زامنې جامې ورڅخه ایستل شوي، په سر باندې توره دغه خبر هم نه دی چې ولې دا کارونه شوي که نه شوي. دا شاید باید درک کړو. په دې په درک سره، په متقابل درک سره مونږ کولی شو چې یو مشترک درد لرو، هم په دې خوا هم په هغې خوا سره کولی شو چې یو د باور فضا رامنځته شو. په هغه وخت کې کولی شو چې صادق یو بل ته، او په هغه وخت کې کولی شو چې خبرې مو مؤثر وي. از قاری میرگل معنوی که از بسیار دیر وقت دست خود بالا کرده بودن، از اونها میشنویم. آقای میرگل میربانی، سوال ما راجع میشه به زاخیلوال صاحب. کشورهای همسایه چرا در مسیر صلح موانع ایجاد میکنند؟ اگر صلح در افغانستان حکم فرما شود، چه زیانهای متوجه آن می شود؟
تشکر. زاخیلوال صاحب، اشاره به مداخله کشورهای همسایه بود. شما هم سفیر پیشین افغانستان در پاکستان بودین، بفرمایید. ببینید جناب قاری صاحب، هر یکی از کشورها منافع داره. متاسفانه با بعضی کشورها ما مشکلات تاریخی داشتیم. فرصت برش به مداخله در داخل افغانستان آماده شد و از اون فرصت استفاده کرد. از 1980 گرفته تا به امروز. سوال ما باید در این باشه که چطور ما من حیث افغان میتونیم که اینی فضای مداخلی بیرونیا، چی همسایه چی در منطقه چی کمی دورتر، اینی فضا را برش دشوارتر بسازیم تا با وقتی که با درک متقابل، نه تنها بین طالب و غیر طالب، بین همه افغان ها که در داخل کشور هستیم، یک درک متقابل، تقویت وحدت ملی و یک انگیزی ملی که خود ما فضای صلح را در افغانستان ما ایجاد بکنیم، فضای پیشرفت ایجاد بکنیم. این کشورهای همسایه مداخله خواهد کردند. مداخله پاکستان و یا ایران و هندوستان و یا هر کشور دیگی به این شکل نیست که اونا شهروندای خود روان کردند و اینجا حضور دارن. نه، از طریق خود افغانای ما میکنن، از طریق تفرقی ما میکنن، از طریقی که با گروه ها تقسیم شدیم. به می است که ما مذاکره را که میخوایم مذاکره بین الافغانی سوچه، به مدیریت افغانی، به رهبری افغانی، با درک افغانی، با فکر افغانی میخوایم. اگر از این طریق ما برسیم به یک صلح، متيقن هستیم که همچون زمینی به هیچ کشوری بیرونی نخواهد بود که در افغانستان مداخله بکنن و وضعیت افغانستان به می شکلی که هست یا از خرابتر بسازن. تشکر. شما بیننده و شنونده جرگه آزاد، برنامه مشترک BBC و رادیو تلویزیون ملی افغانستان هستید. به هرات میریم و زاخیلوال صاحب بخشش باشه. شما چی برنامه برای مداخله کشورهای همسایه دارید؟ تشکر. لطفاً مرا فرصت بدین که ما یک تان انتخاب کنم تا شما سوال کنین و قابل یادآوری است که زاخیلوال صاحب سفیر پیشین افغانستان در پاکستان بود. باز هم به سوالتان اینا جواب خواهد دادن. ارباب غلام احمد از ولسوالی زنده‌جان هرات. از مرد و زن افغانستان تشنه صلح هستم. از بچه 5 ساله الی مرد 90 ساله که پرسان کنیم حتما صلح میخواهند و ما این به شما بگم و سوال من این است که چی ضمانتی وجود دارد که در افغانستان صلح پایدار بماند؟ خب باز میریم به ولسوالی خاک جبار از شاه رسول مشنویم. د مال میلمنو پښتنه دا ده چې دوی دغه کوم یو کسیز پلاوی تعین کړی ده. آیا په دې کې داسې عالمان شته ده چې د هغوی د علماو سره د شریعت په چوکاټ کې اوربند ته قناعت ورکړي او یو دوامدار اوبر منځ راشي؟ بله، ډیره زیاته مننه. اول خانم مبارز میخوایم نظر شما را داشته باشم. شما کسی هستین که هم از حال احوال او طرف خبر دارید و هم این طرف و بسیار مسئله مهم در مورد ضمانت است که چی ضمانتی وجود خواهد داشت که بالاخره افغانستان به یک نتیجه خواهد رسید. نراتیو یا زبان در دو طرف بسیار متفاوت بوده، چون ما به هر دو طرف کار میکنیم با اساس ما اصل بی‌طرفی و غیر جانبداری و استقلالیت و از هر دو طرف ما تشکر میکنم که ما را گذاشتن که امی اصول خود مراعات کرده و کار کنیم. اینمی در دو طرف دو زبان وجود داره. اگر این دو زبان ما با یک زبان مشترک، قسم که وزیر صاحب گفتن، وزیر صاحب داخله هم اشاره داشتن، نسازیم، یک زبان او را نسازیم، این امکان نداره که قناعت بتیم طرفین و یک صلح پایدار، یک آتش بس پایدار به دست بیاریم. ولی چیزی که مرا خوشبین میسازه ای است که اول خو یک اجماع بسیار بزرگ وجود دارد در تمام طرفین که کلگی صلح میخواه. ما میتونم میره خب ادعای از این نمیکنم که نماینده کلگی هستم، ولی چیزی که من میبینم در اون جایی که من هستم اینمی است که تمام ملت صلح میخواه. او ملت چی به این طرف است چی به اون طرف است، کلش صلح میخواه.
مردم وضعیتشان از نظر اقتصادی، از نظر صحت، از نظر تحصیل و تعلیم که انکشاف بشری است. بیشتر در سوال اول یک خواهر ما از واخان سوال کردن، اونمو به کلگی باید که به صورت امسان برسه. یک عدالت اگه ما 1 کران هم داریم باید به کلگی برسه، اگه به میلیاردها دلار هم داریم باید به کلگی برسه. اینی عدالت اگه ما تامین نتونیم، ما یعنی اینمی ها موانع است که می باشه در مقابل صلح. ولی در مقطع کنونی ما من تصاویر مختلف از جرگه آخر درک کردم. مهمترین چیزی که بود از این طرف یک اجماع دیده شد بین سیاستمدارای افغانستان که در این طرف به اصطلاح خط هستن که اونا با هم بالاخره به یک جواب رسیدن و مراجعه که به ملت شد در یک سوال بسیار سخت. سوال عقل‌ابدی سوال آسان نیست، سوال بسیار سخت است. هر انسان که پرسان کنی که تو این میره چطور میکنی، تا که به خرد جمعی مراجعه نکنه تنهایی جواب دادن نمیتونه و این کار صورت گرفت. برمک صاحب، همدغه ګډونوالي کې یو پوښتنه اشاره و شرعي ضمانت هم که یاد مو یي په 90 کلونو کې د افغاني مجاهدینو په وخت کې همداسې په کعبه کې ژمنه وسوله چې بیا به جګړه نه کیږي، خو هغه ژمنه بیا ماته سوله. عین کعبه کې ژمنه وسوله خو هغه ژمنه عملي نه سوله. اوس داسې د سیمې د هیوادونو او یا په نړۍ کې چې عالمان دي که دوی سره لاس یو کې او د افغانستان د جګړې په او داسې یو شرعي ضمانت رامنځته سي ترڅو د جګړې مخه ونیسي، رامنځته به سي او دا به واقعا د جګړې مخه بونیسي او اوربند ته به لاره واره کړي. خب جنگ افغانستان خب ابعاد بسیار پیچیده دارم. کاش که تنهایی بود یک بودش بود مذهبی می بود، بود دینی می بود، یا عامل جنگ کاملا دینی می بود. ای کاش که تو می بود خب باز ما می رفتیم به یک اجماع علمای منطقه و افغانستان. اگه علما بود، اگه به علما کسی وقت میگذاشت یا برش احترام میگذاشت، حرمت میکردن، خب یک جرگه 3400 علمای افغانستان، همین مولوی صاحبا علمای از کشور در سال گذشته بود که در کابل تدبیر یافت و در اونجا اینا اعلان کردن که می جنگ شرعی نیست. مفتی الازهر مصر که یک مرجع بسیار قابل اعتماد و معتبر است، او اعلان کرد که جنگ حرام است در افغانستان، برادرکشی در مسلمان کشی در افغانستان حرام است. به او هم کسی نپرداخت. به همین ترتیب یک تعداد علمای دیگه از عربستان سعودی، از خود پاکستان یک تعداد علما که هستن نو هم چندین بار در نشستا اعلان کردند که جنگی که در افغانستان است، افغانستان دارالحرب نیست. یک تعداد کسایی که در بیرون از افغانستان هستند، خصوصا در منطقه، اینا به این باور هستند و حتی در جامعه عرب امروز اینا به این باور هستند که در افغانستان وقتی که در یک کشور غیر اسلامی در یک کشور اسلامی مداخله میکنه، که البته بعضشان تمرکزشان سر ایالات متحده آمریکا و کشورهای عضو ناتو است، اینا میگن که وقتی که کشور آمده افغانستان به یک کشور دارالحرب است. بنابراین در وقتی که یک منطقه از مسلمان‌ها به دارالحرب تبدیل میشه، اینجا دارالاسلام زیر سوال میره، اینجا دارالحرب است. باید تمام کشورهای اسلامی دست یکی کرده، باید مسلمان‌ها را که یک گروهی از مسلمان‌ها وقتی که به جهاد و به مبارزه و استفاده میشن، اینا رو باید کمک کنن. کل نراتیو از این است. دیگه باز این خو یک بخش است، ولی در عقب از این خو باز طوری که وزیر صاحب گفت ما هم میفهمیم در اینجا منافع بسیار عمیق دیگه است که کشورهای منطقه در افغانستان داره. ما امروز باعث متاسفانه در جغرافیایی که هستیم یک کشوری هستیم که بین چندین رقابت‌های قدرت‌های منطقه فعلا فشرده شدیم اینجا. مثلا شما ببینید امروز جنگ نیابتی که در افغانستان است، خلاصه میگم برای شما، به خاطر که مردم ما از باید حقایق مردم بفهمن که جنگ افغانستان همونطوری که 40 سال دوام کرده، یعنی ریشه‌های بسیار عمیق داره. حالا دیگه باز عمیق‌تر هم شد. ولی صاحب گفت که دهه 80 متاسفانه ما مورد افغانا از لحاظ فکری، از لحاظ عاطفی اینا با تاسف بگم که مورد سوء استفاده قرار گرفتیم و تا امروز همو شبکه‌هایی که سرمایه‌گذاری شده بود، امروز همو شبکه‌ها متاسفانه یک اقلیت بسیار کوچک، اما این ملت یک ملت بزرگه، یک ملتی که واقعا همشان سال میخوان کلش به گروگان گرفتین.
در اینجا بحث یک حکومت به یک وابسته از لحاظ سیاست خارجی به یک کشور باشه، یک حکومت باشه که تمام وزیرایش کابینهش وابسته به یک کشور باشه، باید با یک کشور دیگه با کشورهای دیگه اصلا فکر نکنه. اینجا تقابل منافع، مثلا شما می‌بینید که آمریکا، ایالات متحده آمریکا با اعضای ناتو در اینجا آمدن و اون طرف مسئله منافع چین و رقابت اقتصادی که فعلا این واقعیت است که باید امریکا هم سرش بحث میکنه، ما با حق داریم که بحث کنیم، به خاطر که ما در بین منافع تقابل منافع امروز هر روز قربانی داده میریم و آخر چه میریم. این طرف مثلا پاکستان است، اون طرف هند است و اون طرف هم مثلا عربستان سعودی هست و اون طرف ایران است. اینی کشورها هستند که متاسفانه اون طرف روسیه فعلا دولت از لحاظ مسائل نقش بین المللی خود و منطقه خود میخواد از بود امنیتی و اقتصادی و سیاسی. یعنی تنها مسئله با ضمانت شرعی نیست که ضمانت شرعی درست است. ما برای یک ضمانت مشترک منطقوی و بین المللی ضرورت داریم برای پایداری صلح. اگر این ضمانت به وجود نبیه، یعنی مثلا بحثام شوه، همونطور که وحید صاحب گفت باید بحثا کاملا افغانی باشه، همین افغانا برن خوب هر قدر که گپای دارن بین خود دل خود یخ کنن، طالبان درد دل دارن، این طرف ما هم درد دل داریم، دیگه گروه هم درد دل دارن، برن اونجا بشینن بحث کنن. بالاخره اگر ما قرار شوه که خود ما افغانا خود ما به یک اتفاق نظر برسیم، شما قبول کنید در تمام تاریخ جنگایی که در دنیا شده، هر کشوری که خودشان صاحب همو اتحاد ملی و اتحاد فکری خود بودن، هیچ کشور او را خود نساخته. تشکر. از بیرون کده اتحاد خود ما مهمتر است که زاخیلوال صاحب خبره د ضمانتونو و د ورکم او یا هم دوربند په تړاو کله چې خبره د ورکم سوال نو په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر موږ ته وویل چې موږ ورکم کړی او موږ دا نقص نه کړ، خو موږ افغان حکومت وو چې راغی مثلا د موږ په سیمو کې هغه سیمې چې د موږ کنټرول لاندې وي هغلته به یې پوستې جوړول یا هم کومې پوستې چې موږ نیولې هغه به یې بیرته موږ نه راونیول، نو موږ مجبور سولو چې بیرته له ځانه دفاع وکړو. او بل دا چې د دوی د استدلال دا ده چې په ښارونو کې دوی بریدونه نه دي کړي. دلته خبره بیا د ملامت او سلامت راغله، افغان حکومت خبره په طالبان اچوي او طالبان خبره په افغان حکومت. نو څه باید وسي چې یو تلپاتې وربند او یا هم ورکم رامنځته سي او څنګه ورنه څارنه وسي تر څو د ملامت او سلامت خبره له منځه لاړه سي؟ بهترین نظارت خپله د خلکو نظارت دی، د هغوی قضاوت دی. دا څه حادثات چې کیږي په افغانستان کې آنن تاسې ګورئ، که تاسې ورته رسیدګي ونه کوئ، یو ځوان یو خور ورته رسیدګي کړي، هم یې فلم اخیستی او هم یې د صحنې شاهد پاتې شوی وي، څه پټ نه پاتې کیږي. نو فلهذا خپله ونډه، مستقله ونډه، بېطرفه ونډه، طرفداره ونډه چې د هغه مؤثره ونه وسي، ونډه د مطبوعاتو د رسنیو زمونږه، ونډه د عامو خلکو د مدني ټولنو زمونږ د مشرانو د سپین ږیرو چې غږ وکړي، سره د دې چې دا به یو رسمي چوکاټ ونه وسي مګر یو اخلاقي فشار لري. موږ ولیدل په ځینو ځایونو کې مثلا حکومت که طرف د حکومت ویم بمبار یې وکړه، دعوه یې وکړه چې موږ طالب وژلی، مګر خلک راپورته شو چې نه طالب نه دی، ولسي خلک دي. مطبوعات راپورته شو په کندوز کې دا پیښه شوې، په وردګو کې دا پیښه شوې، په هلمند کې شوې، په بل ځای کې شوې، په بل ځای کې شوې. همدارنګه طالبانو یو حمله کړې ده، ځان یې ورنه لرې کړی دی چې مونږ یا ویل دي چې دلته ملکي تلفات قطعا نه دا چې ټول مونږ حکومتي کسان وژلي، مګر عام خلک رسنۍ راغلي چې نه ملکي کسان دي وژلي. دا خپل یو اخلاقي فشار ګرځي. مؤثرترین رول د دې دی. یعنې تاسې وایئ چې دریم کس هغه یا څوک چې ورنه څارنه کولی سي هغه خلک دي؟ نه، مؤثرترین دوی دي. یو رسمي میکانیزم هم پکار دی، مګر په ځان ته ځان باندې دا مؤثر نه دی، کفایت هم نه کوي او دومره پراخه کیدی هم نشي چې د افغانستان په هر ګوټ کې واوسي. نن د افغانستان هر ګوټ ته چې لاړ شي دا ورونه او دا خویندې چې دلته دي، د واخان نه نیولې تر غوره پورې تر زابله پورې هر یو دلته موږ سره وصل دی په ژوندۍ بڼه باندې. همدوی نظارت کوونکي دي. د دوی په څیر باندې زموږ خویندې ورونه په هر کونج د افغانستان کې بهترین نظارت کوونکي دي. د دوی نظارت ته اهمیت باید ورکول شي. یعنې په نړیواله کچه باید داسې په نړیوالو کچه دغه ټول نړۍ دا چې موږ سره وصل دي، نړۍ سره وصل دي. اما زاخیلوال صاحب ځینې وخت داسې پیښې او داسې ناخوالې هم کیږي چې یوه خوا هم ورباندې غبرګون نه ښیي، مثلا ټول ورباندې چوپي او مسؤلیت یې نه مني. تاسو خبره وکړله چې صحیح ده دغه خلک ورباندې نظارت کولی سي، خو د دغو خلکو په سر تر څو چې د خلکو نظارت قوي سي یو بلې مرجې ته هم اړتیا شته. نو هغه خو په هغه وخت کې هغه به سل په سلو کې د خبرو په چوکاټ چې لا شروع نه دي، یو رسمي مرجع به اوسي، سل په سلو کې به راځي د نظارت نه، یا به هغه بین المللي اوسي یا به ولسي اوسي.
زما عرض دا دی چې هر نوع رسمي مرجع چې راشي تر څو چې دغه عام ولسي نظارت چې دی چې د دې څخه هغه چوکاټ استفاده ونه کړي یا به مؤثر نظارت وروی. بله، ما میبینم بعضی از اشتراک کننده ما سوال دارن، اما یک نظر عمومی میخواستم از شما بگیرم بس در مورد مکانیزم نظارت آتش بس. اگر آتش بس برقرار شود در مورد مکانیزم نظارت آن چگونه میتونین که از این مکانیزم نظارت شود؟ کی باید نظارت کنه؟ طرحتان چی است؟ اگر میخوایم نظرتان داشته باشم به لغمان میرم و از محبلا محب مشتوم. آقای محب، خپل ولس درېمګړی ده، ځکه د جنگ قرباني ولس ته د غم د ولس په کور کې ده، درد د ولس په کور کې ده. نو دا واضح حقیقت ده چې ولس باید د دې نه هم نظارت وکړي. ولس د دواړو غواړو تل غوښتي چې ورته سوله راوړي، وربند باید راشي. پښتو کې متل وایي زموږ هغه سوځي چې اور پې بلې کړي. ولس تل سوځېدلی په دې درد کې. مننه، ډیره زیاته مننه. به بلخ میریم و از مولوی امرالدین میخوایم نظر اونا رو هم داشته باشیم. مولوی صاحب، اگر آتش بس برقرار شود مکانیزم نظارت به نظر شما چگونه باید باشه؟ کی میتونه از این پروسه نظارت کنه تا باز آتش بس نشکنه؟ چون که در جمهوری اسلامی و امارت اسلامی هر دو از نام از اسلام دارن، میتونن که یک مکانیزه برنامه طرز العمل اسلامی تنظیم شود. هیچ کس در علیه ملت افغانستان دیگر فتوای جوفی یا هوایی داده نتونه که ملت افغانستان همه مسلمان است، اصلا به باورهای غیر اسلامی باور ندارن. برن به یک مکانیزه بالای اسلامی همونطور که بر مکتب اشاره داشتن و همه مردم افغانستان به یک صدا لبیک میگن. اگر مکانیزه گرفته شود به نفع افغانستان. تشکر. یک سوال دیگر هم میگیریم. میرویس رخشانی از نیمروز، میبینم از بسیار وقت دست خود بالا کرده بودن، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما مهمانان گرامی. سوال ما متوجه آقای برمکسد میشه. چه تعهد وجود داره وقتی مذاکرات بین الافغانی انجام شود و در جریان مذاکرات بین الافغانی بر مبنای نیازهای صلح درخواست هایی که گروه طالبان از حکومت افغانستان دارند و از دولت جمهوری دارند، چه تعهد وجود داره که تیم مذاکره کننده دولت جمهوری اسلامی افغانستان تصامیم درست و بجای را اونجا میگیرند؟ خب تشکر. زاخلوال صاحب زتاست را گرزم. برمک صاحب میربانی؟ وقتی که مذاکرات شروع میشه، تیم مذاکره کننده میره از طرف دولت افغانستان یا از مجموعه گروه مختلف سیاسی. ما همونطور که شما گفتین واضح است که تیم میره درخواستای طالبان را میشنوند در رابطه با مسائل خاصایی که در رابطه با مسائل آینده افغانستان، ساختار سیاسی و بالاخره اجتماعی و اقتصادی کشور و ساختار امنیتیش. بعد از او باز اونا را طبعا طرف میارن شورای عالی صلح است که در رأسش دکتر اسف عبدالله است، باز خود رئیس جمهور است و او طرف پارلمان افغانستان است. به او خاطر است که یعنی ما خب بسیار خوشبین هستیم که پروسه صلح به سرعت پیش بره، ولی با نظرداشت اختلافات فکری که شاید پیدا شود در رابطه با آینده، احتمال میره که این روند مذاکره پیش بره. طبعا ما بخوایم نخوایم یک فشار منطقوی و یک فشار جهانی فعلا وجود داره، یعنی سر کل همه اطراف و طرفهای زی داخل در قضیه افغانستان که مسئله به این شکل پیش بره. و بخوام یک سوال دیگه بود در رابطه با مکانیزم نظارت، همونطور که زاخلوال صاحب گفت و دیگه وطندارا و هموطنان ما شما نظرشان مشترک است که مردم واقعا خودشان میتونن به حیث نظارت کننده این روند پروسه صلح یا آتش بس باشن، ولی تمام موافقتنامه‌های صلح جهانی را که مثلا ما شما در یک شورا هم شده، معمولا باز جنگ‌ها انواعش فرق میکنه، انگیزه‌هاش فرق میکنه، فاکتورهاش در کشور، ولی جنگی که در افغانستان بوده با همه مشکلاتی که پیشتر هم پیچیدگی‌هاش برای اشاره کردم مختصر، من فکر میکنم که به یکی از راههایی که یا راهکارهای اصولیشی بخواد بود که وقتی که مذاکرات شروع میشه و میریم واقعا به طرف آتش بس و کاهش خشونت، مکانیزم یا کمیسیون‌های مشترک می باشه. یک کمیسیون مشترک بین طالبان و بین حکومت افغانستان از گروه‌های سیاسی دیگه هم که در جامعه افغانستان نفوذ دارن و تاثیرگذار هستن و جمع ناتو یا امریکا این باید باشه، یا
عربستان سعودی کشورهای منطقه باعث یک از طرفهای در صورت توافق میشه سرش. در غیر از او همین 3-4 طرف باید در کمیسیون مشترک عضویت پیدا کنن، ای که جایش در کجا می باشه، چطور میتونن نظارت کنن. او باز بحث آینده است، ولی فکر میکنم که یکی از راهکارهایی که باز میتونیم مسئله آتش بس و خشونت نظارت کنیم اصولیش هم میخواد. تشکر. زاخیلوال صاحب پوښتنه مشخصا تاسو جناب محب صاحب غلط فهمی شوې ده. ما داسې وویل، بیرته به تکرار کړم، د سولې اولنی ضروري قدم آتش بس دی، د جنگ ختمیدل دي، مګر که سوله په جامع شکل باندې تعریف کو دا کفایت نه کوي. دا سوله نه ده چې یوازې جنگ ختم شي. د سولې د جنگ د ختمیدو سره اساسي حقوق او ازادۍ دي چې هغه باید شهروندان د افغانستان ولري. خصوصا موږ ښځو ته د تعلیم حق دی، دوی ته د کار حق دی، دوی ته د سیاست حق دی، دوی ته د اقتصاد حق دی، او همدارنګه انحصار د قدرت په هغه نظام او په هغه ماحول کې ونه اوسي، هغلته ولسواکي اوسي. دغه شیان دي چې په سوله غواړو. خصوصا هغه خور چې د واخان څخه سوال کړی و، د هغې په جواب کې مې ویل چې یوازې که جنګ ختم شي او دوی په کور کې بندي شي، نو دا خو د دپاره سوله نه شوه. په دغه شکل باندې ما هغه خپله خبره عرض کړه. زاخیلوال صاحب، له ننګرهار نه یو سپین سرې عادي آزاد جرګې کې ګډون کړی ده. بسرۍ جانې، عادي مهرباني وکړه، مایک دې روښانه کړه، د تا وار را رسېدلی ده، له ډېره وخته دې لاس پورته کړی و، خبره دې اورم مهرباني. موږ سوله غواړو او خدای دې سوله راولي. طالبان او حکومت د خدای یو کې د سوله راشي. ډېره زیاته مننه. جنګونه بند شي، نور زمونږ ستړي یاستو. عادي ډېره زیاته مننه. پکتیا ته ځو، له رسول ګل نه اورو چې دوی بله ما برته نوبت میرسه. رسول ګل صاحب مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس چې طالبانو سره خبرې کیږي، ممکن بریالی هم شي. د سیمې هیوادونه څومره کاني شوي دي، څومره مهم دي. مننه. دا پوښتنه زاخیلوال صاحب ته راجع کیږي. همینجا یک اشتراک کننده ما چادر سرخ بر سر دارن، خانم نازیلا، بفرمایید. سلام تقدیم میکنم به شما و به میهمانان گرامی. سوال من امی است که چی تضمین وجود داره که طالبان دوباره علم و پرچم برداری نکنه علیه دولت؟ خب تشکر. سوال نازیلا را خانم مبارز جواب میده. سوال رسول گل زاخیلوال صاحب تاسو مهرباني وکړئ، وایي د سیمې هیوادونه اوس په څه نیت دي؟ د سیمو هیوادونه مخکې م یو ورور پوښتنه کړې وه در دې چې څنګه د سیمې هیوادونو ته قناعت ورکولی شي چې د افغانستان په امورو کې منفي مداخله ونه کړي. ځینو سره مونږ دوه اړخیز مشکل لرو، ځینو کې لکه جناب وزیر صاحب برمک چې ورته اشاره وکړه رقابتي مشکل لرو. یو دوه هیواد دي د افغانستان سره مشکل نشته، مګر په افغانستان کې رقابت دی. اوس نو دوه دغه پکار دي، هغه سره چې دوه اړخیزه مشکل لرو د هغې سره زموږ بحث پکار دی، د ګټو بحث پکار دی. کوم هغه شی دی چې هغه هیوادونه په افغانستان په جنگ کې لټي چې موږ په سوله کې نشو ورکولی ورته، در حال کې چې د افغانستان د جنگ نه هغوی هم بې ضرره، خصوصا ګاونډي هیوادونه بې ضرر نه دي پاتې شوي. دا که هر هیواد زموږ په ګاونډ کې وایي چې د افغانستان د جنگ نه دوی ګټه کړې، ثابته دي قطعا نه ده کړې. که پاکستان وي متضرر شوی، که مرکزي اسیا وي متضرر شوی، که ایران وي متضرر شوی، هر یو یې متضرر شوی. اوس نو په دوه اړخیزه شکل کم مشکل لري چې هغه دا نو ډیپلوماسۍ پورې تړلی دی. دا بحثونه چې زه پاکستان کې مونږ ډېر زیات کړي دي، سره ډېر زیات مو کړي دي. مونږ ګاونډیو ته په یو مثبته ونډه کې کوم ستونزه نه لرو چې په افغانستان کې ولري. مثبته ونډه څه ده؟ مونږ غواړو چې افغانستان یو ترانزیتي هیواد واوسي. زمونږ سړکونه، زمونږ لویې لارې نه تنها د افغانستان دپاره اوسي، د دوی دپاره اوسي. مونږ غواړو چې افغانستان د انرژي د تولید او د ترانزیت مرکز اوسي، نه یوازې مونږ دپاره، د دوی دپاره مو اوسي. اوس نو طبعا چې په دې دویمه کې ګټه زیاته ده، طبعا چې په سوله کې ګټه زیاته ده، طبعا چې
دا چې اوس دلته په منفي شکل داخل دي یو څه تشویش به لري، هغه تشویش باید موږ رفع کړو. که یو درېیمګړی هېواد په افغانستان د ځمکې نه د دوی په ضد باندې استفاده کوي، دغه فضا باید موږ لرې کړو د دې نه. او همدارنګه دوه اړخیزه کومه ستونزې او حس د تهدید په پخوا کې کوو یا په راتلونکي کوي، هغه باید موږ لرې کړو. خصوصا دا بحث چې موږ په افغانستان کې یا په سیمه کې یا په حقیقت کې په سیمه کې موږ په 21مه پیړۍ کې وو، مګر پالیسۍ مو د 20مې او 19مې پیړۍ دي. په 21مه پیړۍ کې د جهاني بودن په طرف باندې خلک تللی دي، د ادغام په طرف باندې تللی، اقتصادي ادغام په طرف باندې تللی دي. په ټوله نړۍ کې که موږ تاسې وګورو کمترین منطقوي تجارت زموږ په سیمه کې دی او اولنین فاکتور چې د افغانستان دی. نو په دغه شکل باندې موږ کولی شو چې د دوی دغه راجذب کړو، ملاتړ راجذب کړو او همدارنګه د دې نه د نړیوالو ملاتړو د نړیوالو اطمینانو دا د افغانستان نه چې افغانستان په آینده کې نه ګاونډیو ته تهدید جوړېدی شي او نه نړیوال تهدید جوړېدی شي. دا یو قوي ډیپلوماسۍ او اجماع جوړېدنې ته ضرورت و نیاز لري او دغه ډیپلوماسي باید د افغانستان شروع شي. دغه اطمینان امریکا ګاونډیو ته نشي ورکولی، روسیې نشي ورکولی، چین یې نشي ورکولی. یوازې افغانان په خپل درایت باندې او په خپل یو عملی دیپلماسی و سیاست. مننه زاخیلوال صاحب. خانم نازیلا سوالی داشتن در مورد یک نگرانی بود البته. زمانت. بله مبارز صاحب. بله به نظر ما در یک جمله میتونیم بگوییم که ضمانت وقت به وجود میاد که طرفین احساس بردن بکنن در مذاکره. یعنی برد باید که در سر میز باشه و از هر دو طرف. طبعا اگه یک طرف بخواه بوده که نه ما بردیم و تو را باز نال خلاص رخصت استی، هیچ امکان نداره. اونو وقت است که باز هیچ کس تضمین کرده نمیتونه که حتی شروع شود چیزی. ما میخوایم از بود مدیریت بحران بسیار خلاصه بگوییم که ما در کجاش هستیم. در این مدت یک چند وقت پیشتر، شاید 2 سال پیشتر، ما در اگر امی مذاکرات به شکل هرمش ببینیم، ما در ترک 3 بودیم، پایین اول بودیم، ما شروع کرده بودیم که ببینیم که مردم کلشان چی میخواین، آیا اجماع بر صلح وجود داره یا نداره. او مرحله واضح است که اتر افغان نیست که چی در این طرف باشه چی در اون طرف باشه بگه که نه ما اینی آدم صلح نمیخوایم. پشتش ما رفتیم سر بسیار سخت شد، بسیار مشکل بودی. مرحله ترک 2 بود که نخبگان سیاسی افغانستان از هر دو طرف گپ بزنن بین خود و این کارا بسیار شدیداً صورت گرفت، در کشورهای مختلف صورت گرفت و با اشکال مختلف صورت گرفت و این قدر مهم بود که صورت بگیره به خاطر از اینکه اگر نخبگان با هم نمی بحث نمی گفتمان نمی داشتن، ما به مرحله ترک آخری که امروز به طرف از اون میریم، ما این بسیار شدیداً مورد خوشی است که ما در یک مرحله قرار داریم. همیشه گوش شیطان کرد من میگم که بخیر ما میریم به طرف ازی که انشالله تعالی هر دو طرف در سطح عالی سیاسی در سر یک جای بشینن و کل ما و شما میتونیم که تضمین باشیم به اینکه اونا در اونجا موفق شوند. نظر من یک چیز بسیار مهم است که میخوایم پایم حتما بگویم. ما یک موضوع را داریم در فرهنگ خود که او را تیگه میگن. ما باید تیگه را بانیم. زغوارم چې دا وایم چې دا تیگه باید گدو او هر چې دا تیگه ماته کړله هغه ګرم دی. دا د مونږ دود دستور دی. هیڅ پرېږده دا میکانیزمونه چې خارجي دي یا د بین المللي میکانیزمونه دي، مونږ خپله میکانیزم لرو. مونږ به تیگه واچو، دغه تیگه به وساتو او یو د بل سره په یوه توافق ورسیږو او هغه به تضمین شي د مونږ د خپله ملي میکانیزمونو لاره نه. زه واقعا یعنی اعتماد لرم چې دا به ورسیږي یو ورځ. ډېره زیاته مننه. دا آزاده جرګه ده د BBC او ملي رادیو تلویزیون ګډه خپرونه.
در این بخش برنامه یک نوآوری کردیم. پنداشته میشه که سوال کردن آسان اما جواب دادن و قناعت دادن دشوار است. در این بخش ما میخواهیم اشتراک کننده ما شما بشنوین. ما فرصت میدیم به مهمانای عزیز خود که هر کدامشان اگر کدام سوال دارن یک سوال از شما اشتراک کننده میپرسه. هر کدامتان به علاقمندی و به انتخاب خودتان دستتان را بالا میکنین، مایکتان آن میکنین، باز جواب به سوال میمانا میتین. برمک صاحب کدام سوالی دارین از اشتراک کننده ما؟ خب حالا خودت است که جنگ افغانستان بیشتر طالبا، حالا طرف طالبا سی طرف حکومت افغانستان است، دولت اسلامی افغانستان و طرف امارت اسلامی میگن و اکثر اون علما میگن. خب ما سوال از امی وطندارای خود دارم که جمال صاحبام هستن، آیا امی جنگ که فعلا در افغانستان است از نظر ملت، از نظر علمای افغانستان، امی روایت واقعا چیز دینی داره یا نداره؟ بله تشکر. مولوی امرالدین از بلخ دست خود بالا کردم، شما بفرمایید اما کوتاه جواب بدین مولوی صاحب. جناب بابرک صاحب گپ بسیار خوبی را اشاره کرد. واقعا افغانستان دولت اسلامی، جمهوری اسلامی و امارت اسلامی، راه حل از اینا فقط دیگه برادری پس از جنگ آشتی کن تا محبت بیشتر گردد، درخت را پیوندش کن و شیرین ثمر گردد. راه حلش فقط اخوت است. انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بین اخویکم. اینمی آیه متبرکه ملاک برنامه خود قرار بدن. فکر میکنم که همه در هر دو طرف از جنگ خسته شدن و راه حل برای جنگ افغانستان نیست و اخیرین مرحله خود گرفتیم. صادقانه و اخلاصمندانه هر دو طرف قضیه کار کنه. من جناب برمک صاحب متاسفانه از طرف دولت جمهوری اسلامی علما بسیار کم در این اعضا میبینیم که باید از نگاه تکنیکی و شرعی و موضوعات دینی برنامه را حل بکنه. و یک سوالی داشتم که خدا کنه در اینجا وقت وقت مولوی صاحب وقت برنامه بسیار کم مانده، سوال گرفته نمیتونیم. کشورهای اسلامی دیگه مجال برایشان داده نشود که هر کس به فتواهای خود به میل خود. قبلا تشکر مولوی صاحب، تشکر. برای کشور هر دو طرف صلاحیت بین الافغانی صلاحیت خود. بله زنده باشین مولوی صاحب. لطفا این بخشی هست که میمانای ما از شما سوال خود داشتن. مولوی صاحب در مورد نقش کشورهای اسلامی در جریان برنامه مهمانان عزیز ما به قسم برشان اشاره کردن. ګډونوالو په دې برخه کې د خبرونې په دې برخه کې موږ یو نوښت کړی ده. داسې ګڼل کیږي چې پوښتنه کول ډیر اسانه وي خو خلکو ته قناعت ورکول او ځواب ورکول ډیر سخت دي. نو په دې برخه کې موږ له خپلو دریو میلمنو نه غواړو چې له تاسو نه یوه پوښتنه وکړي. برمک صاحب خپله پوښتنه وکړله، زاخیلوال صاحب او اغلې مبارز به پوښتنه کوي. تاسو له ډلې هر یو چې لیواله یاست لاس پورته کوي، بیا هغه پوښتنې ته ځواب ووایي. زاخیلوال صاحب زه به چانه پوښتنه کوم چې وخت نه دی اخیستی. خواهر ما از فاریاب، خواهر ما معصومه، شما برام بگوین که امی صلحی را که شما میخواین امی را به خود تعریف کنید. چی نوع یک صلح؟ خانم معصومه بفرمایید. سلام، تشکر. سلام به میهمانان عزیز. صلحی که ما میخوایم صلح باشه که در خانم‌ها بیشتر رول داشته باشه، خانم‌ها بیشتر در معذرات چی انتخاب شود و خانم‌ها زیاد صلاحیت داده شود به صلح. ما میخوایم تشکر. او اغلی مبارز صاحب ستاسو ورده؟ والا زما سوالم دغه یو رقم فالو اپ ده. ما غوښتل چې د یو نه یو یعنی ګډونوال نه د ټولو نارینه ګډونوال نه یوه پوښتنه ولرم چې تاسو څه رقم کولی سئ چې مونږ ښځینه حمایت کوي. ښه، نارینه ګډونوالو اغلی مبارز وایي چې تاسې څه کولی سئ چې په افغانستان کې د ښځو له حقونو نه ملاتړ وسي او تاسې ته ملاتړ وکړئ. نو له قاری معنوي نه به پوښتنه وکړو. قاری صاحب حمایه از یار ما که کنیم یا نکنیم مهم نیست. حمایه از یار الله کرده، حمایهشان به دستورات شرعی شده، حمایهشان قرآن کرده. هر آن چیزی که شریعت بگویه، قرآن بگویه، خدا بگویه، ما ساده ما ملاتل و حمایتش کنه میکنیم.
بله قاری صاحب ډیره زیاته مننه. زه دلته وینم چې بار بار د موږ ګډونوالو غوښتنه وکړله چې د دوی پوښتنې پاتې دي، خو د آزادې جرګې وخت همدې ځای کې پای ته رسیږي. په دې آزاده جرګه کې په پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر حضرت عمر زاخیلوال، د کورنیو چارو وزارت پخوانی وزیر ویس احمد برمک او د سره میاشتې سکرتر جنرال نیلاب مبارز مو میلمانه ول. او په دې آزاده جرګه کې د افغانستان له ګوټ نه چې ګډونوالو برخه اخیستې وه، له دوی نه هم مننه کوم. خپرونه مو همدومره وه. ښه وخت.